السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زم ستا سرور ستا سمرګرات نرمان دا وخت نه ویډیو سره زتا سره مخاطب کوشش مدار چې په پښتو د فلم سره د هیستری په حواله یا نور داسې د فلم په حواله سره اپډیټس ملاوی کې موږ برپور دا کوشش کړی چې خپل کوټونکو سره ماغه شریک کړي نن نه ویډیو خاص کر د ملنګي فلم په حواله د فرست سونګ په حواله دا غذر سره شریکوم چې هر دا سونګ کم چینل نری دی شوی دا ملنګي فلم په حواله چې شاه عثمان د ډایرکشن کړی چې په یو ښه طریقې سره او په یو د هر یو کرکټر سره پوره پوره انصاف شوی دی په دې فلم کې ویډیو راستره نه پورې پورې چینل چانې سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ او د ګنټې نشان ور سره ووایئ چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت وخت ملاویږي هر ازو مزید خپل ټاپک مخ په وړاندې بوجود ویډیو مقصد د پښتو نوی فلم چې ملنګي په 11 اگست باندې په پکچر هاوس سینما لګي او په کراچۍ کې په ګلستان سینما لانډي کې لګي او په افشا سینما په کراچۍ کې لګي یعنی په دریو سینماګانو دغه فلم لګي د پښتو نوی فلم دی چې د دغه پس سونګ ریلیز شو چې ډېر زیات یو په ښه طریقې سره د دغه سونګ شوی دی اسمالتا او رحیم شاه چې یو ځل بیا کمبیک شو په دې ګانه کې او دې فلم لپاره د ملنګي فلم لپاره هغوی یو بهترین سونګ ویلی دی نورې ګانې به د دې فلم په حواله هم راځي ټریلر به نه ماښام یا سبا د دې ټریلر هم راځي د هغې په حواله به در سره کوشش کوم چې انفارمیشن شریک کړم د پس سونګ د سیکنډ سونګ او د تھرډ سونګ په حواله چې څومره اپډیټس موږ ته راځي موږ به در سره شریکوو خو دا د پس سونګ په حواله چې دغه ریلیز شوې ده نن ریلیز شوه غالباً ټیم یې دونه نه دی شوی خو ما یې د خپلو کتونکو سره به د دې په حواله یو څو خبرې مو کومه دغه فلم په حواله د دې فلم په حواله اکټرانو هم بلا خبرې کړې دي چې یاره نوي اکټر ته موقع ورکړې دا ډېر زیات بهترین کار کړی دی زما په خپله دا کوشش چې هیرو بدل په کار دی د څو پورې به دغه درې څلور کسان په فلم انډسټري کې نوي کس ته چانس ورکول په کار دي لکه څنګه چې په دې فلم کې به مین رول کې اصغر چیما را روان دی فلم پروڈیوسر هم زرغون ٹی وی پریزنٹ دی چې اصغر چیما خپل ذاتی فلم دی دا ملنګي چې شاید عثمان د دې ډایرکشن کړی دی دی پس سونګ ریلیز شو لینک په ډسکرپشن کې موجود دی دا غزه کې تا شې کړی دی دی په حواله چې دی فلم څومره اپډیټس نور مونږ ته مخه درازي هغه هم در سره شریکو او دی په حواله چې څومره اپډیټس تر اوسه پورې راغلی مونږ تا غدر سره مونږ د اکټر اکټر پورې شریک کړی چې دی فلم په حواله کوم اکټر بیان راغلی یا خبرې راغلې هغه در سره مونږ شریک کړی دی په 11 اگست په دا په پکچر هاوس سینما ګلستان سینما او افشا سینما په کراچۍ او په پېښور کې بدلېږي اسمال را کې اجازه تلوي الله پامان